السلام علیکم فرینډز ستړي مشئ څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې مونږ د سایلنٹ لیټر یو سیریل شروع کړی دی په هغه سیریل کې مونږ الریډي چې کوم دی نو څلور تیر شوي لیکچرې ریکارډ کړي دي هغه به تاسو ته د سکول اف انګلیش لینګویج د دې چینل د سایټ نه انشاءالله ملاو شي نو که هغه تاسو نه کتلی نو انشاءالله د هغې وزټ وکړئ او هغه کوم سایلنٹ لیټرز چې کوم دي نو هغه به تاسو ته ون بای ون ان ډیټیل وذ د ایگزامپلز چې کوم دی نو هغه ملاو شي تاسو دا الریډي پیژندلی و چې واټ از سایلنٹ لیټر نو سایلنٹ لیټر تاسو دا خبره زده کړې وه چې سایلنٹ لیټر چې کوم دی د دې به سپیلنګ لیکلی کیږي بټ ویل ناټ کوریلیټ ود اني ساوند چې دا به د یو ساوند سره نه کوریلیټ کیږي او دا چې کوم دی د دې امپورټنس هم تاسو پیژندلی چې د دې اهمیت څه دی نو د دې اهمیت چې کوم دی نو هغه موږ الریډي ډسکس کړی چې د دې اهمیت چې کوم دی نو هغه دا دی چې دا به ډیفرنشیټ هوموفون کوم هوموفون دي یا یو شان اواز ورکوونکي الفاظ دي نو په هغه کې بیا اکثر کنفیوژن راځي زده کوونکو دپاره نو په دغه وخت کې په دې کې سایلنٹ لیټرز چې کوم دی هغه انکلوډ کړي دي نو دا زموږ سره چې کوم دی نو ففت یا پنځم نمبر لیکچر دی اباوټ د سایلنٹ لیټرز اوس ګورو چې دې کې زموږ سره کم لیټرز چې کوم دی هغه سایلنٹ دي په کم پوزیشن باندې سایلنٹ دي زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې د سکول اف انګلیش لینګویج نه د سایلنٹ لیټر پنځم لیکچر راځي ګورو چې زموږ سره کم لیټرز چې کوم دي نو هغه سایلنٹ دي د آی پورې موږ کړی و اوس دی زموږ سره آی چې آی په کم ځای کې سایلنٹ دي نو کیپ دس پوینټ ان یور مایند وی آلویز پروناؤنس آی آی چې کوم دی هغه به همیشه دپاره پروناؤنس کیږي یعنی دا به نه کمپیوز ایکسپټ اونلی ون ایکسپشنز به او هغه به په ورلډ بزنس کې په بزنس کې دلته د آی شته خو دا به چې کوم دی نو سایلنٹ دی لکه موږ داسې نه وایو بیزینس نه وایو بیزینس نه وایو یا بیزاینس نه وایو بلکې بزنس وایو دغه یو ایکسپشن دی پکې زموږ سره چې آی زموږ سره صرف او صرف په یو ورډ کې چې کوم دی نو هغه سایلنٹ دی او هغه دی بزنس په بزنس کې موږ نه بیزینس وایو نه بیزاینس وایو بلکې بزنس وایو نو دا به موږ ته کلیر چې آی چې کوم دی نو دا به چرته هم سایلنٹ نه ایکسپټ دغه یو ایکسپشنز به پکې او هغه ایکسپشن چې کوم دی نو هغه د څه دپاره دی هغه په بزنس کې دی په بزنس په ورلډ بزنس کې دی نو چې د بزنس ټکی یا بزنس پول یا بزنس مایند وغیرہ دی ټول کې خود دی بزنس ټکی کې دی بیا نیکسٹ وی هاف کې in which position K shall be silent نو K چې کوم دی it's very easy just keep this point in your mind in which position you will make the K shall be silent so let's see if a word begins with K in keep this point always in your mind if a word begin with K in کله چې یو ورډ د K in نه سٹارټ شي د K in نه هر لفظ چې د K in نه سٹارټ شي نو د اولنۍ K چې کوم دی دا به سایلنٹ فار ایگزامپل وی هیو نی سو وی کین ناٹ پروناؤنس اٹ وی ڈو ناٹ پروناؤنس اٹ نی کنی وی کین ناٹ سے کنی کنی گھٹنے کو کہتے ہیں گھٹنے ته ویلی کیږي دا کوم زنګون چې دی دغه ته ویلی کیږي ټیک ده دویم نمبر چې کوم دی زموږ سره نایف چې کوم دی نو هغه زموږ سره چاقو ته وایي چاقو نو KNIF نو دا چې کوم دی نو دا اگین دلته کې چې کوم دی دا سایلنٹ شو دغه شان نایټ نو موږ وی ډو ناٹ پروناؤنس کنایټ موږ وایو بهادر پهلوان ته ویلی کیږي بهادر ته ویلی کیږي واریر ته ویلی کیږي جنگجو ته ویلی کیږي دغه شان ناٹ KNOT ناٹ چې کوم دی دا د غوټې ته ویلی کیږي څه غوټه چې موږ تار یا کوم څیز له ورکو هغې ته ویلی کیږي او ناٹ چې کوم دی نو ملنا ته هم وایي جوړنا ملنا او ناٹ چې کوم دی مباشرت ته هم ویلی کیږي while our wife and husband having sex so it is also called ناٹ بل زموږ سره نو جان نه چې جان نه چې کوم دی نو لکه زه آی نو زه پیژنم معلومات ته ویلی کیږي نو دلته هم دا کې چې کوم دی دا څه شی دی سایلنٹ دی دغه شان نالج
نو دا تاسو وپېژنته چې کې چې کوم دی نو هغه زموږ سره په کم پوزیشن باندې سایلنټ دی. کې چې کوم دی نو هغه چې کله هم په نور ځایونو کې زموږ سره کې نه سایلنټ. کې به د په خپله باندې د ک اواز ورکوي. هغه الریډي موږ په تیر ویډیوز کې ډسکس کړی چې کې کم د فلوسیو ساوند دی که پریکټیو ساوند دی که کم یو دی هغه ته تاسو لاړ شئ انشاءالله په هغه ویډیوز کې به تاسو ته ملاو شي. په دې لیکچر کې موږ صرف د کې د سایلنټ پوزیشن انډرسټینډ کوو چې کې به په کم ځای باندې سایلنټ یا په کم ورډ باندې به دا څه شي سایلنټ. نو هغه موږ انډرسټینډ کړه چې کې ان یو ټکی د کې ان نه شروع وي نو اولنی کې چې کوم دی دا به څه شي همیشه دپاره به دا سایلنټ. مینی ورډز دی وي هیو ناک خو تاسو صرف دومره وپېژنئ چې دا کې چې کله سټارټ کې راشي نو دغه به څه شي سایلنټ وي. ټیک ده. بیا نیکسټ زموږ سره چې کوم دی نو هغه زموږ سره دی ایل. I have searched for it. ما خو ډیر زیات د دې لپاره سرچینګ وکړو but I have not find any specific rules. څوک وایي چې A او U کله راشي د هغې نه بعد کې راشي نو بیا په دغه کې دا سایلنټ خو د رول از ناٹ ریلایبل. دغه رول چې کوم دی نو دا دومره ریلایبل نه دي دغه چا اکسپټ کړي یا تسلیم کړي نه دي. We have not specific rule پر L silence چې د L د silence دپاره زموږ سره specific rules نشته دی except we have some words. دا زموږ سره څه words دي چې په دې کې دا L چې کوم دی نو دا silent دی او په نور ځایونو کې چې کوم دی نو هغه silent نه وي او هغه زموږ سره لکه مثال په طور باندې کاف CALF کاف بچرا ته موي د غواګانو بچو ته او پنډلي ته موي زموږ دا سپینه نه په دې پنډه کې چې دا سپینې دا پوسټ کې دغې ته هم ویلی کېږي او دغه شان هاف ادا ته ویلی کېږي نیم او دغه شان چاک چې کوم د چاک خو تاسو پیژنئ چې څه ته ویلی کېږي کوم باندې چې موږ په بورډ باندې لیکل کوو هغې ته ویلی کېږي. دغه شان ټاک بات کرنا او دغه شان واک چې کوم دی نو هغه چلنا. دغه شان بام دا مرهم ته وایي BALM بام مرهم لکه فرض که when you are getting injury چې کله ته څه داسې انجري وشي زخم وغیره وشي او هغه کوم مرهم وغیره پکې دي پټۍ وغیره نو هغې ته بام ویلی کېږي BALM بام. او دغه شان کام چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي خاموشۍ ته ویلی کېږي سکون ته ویلی کېږي آرام ته ویلی کېږي CALM کام. او PALM پام چې کوم دی هتیلي ته ویلی کېږي ورغوي ته. او دغه شان سامن چې کوم دی نو په دې کې دا L چې کوم دی سایلنټ دی دا یو قسم مایع نوم دی نو دغه شو خو دا یو څو ورډز دي ډېر نه دي په دې کې دا سایلنټ دی. په دغه شان پوزیشن باندې نور ډېر ځایونو کې کې چې کوم دی نو هغه سایلنټ نه بس صرف دا یو څو ورډ چې کوم دی دا په ذهن کې یاد ساتئ چې L به په کم پوزیشن باندې سایلنټ وي. په دې ورډ کې کاف کې وي په هاف کې وي چاک کې وي په ټاک کې وي په واک کې وي په بام کې وي په کام کې وي که پام کې وي او دغه شان په سامن یو قسم مایع دی پاکې وي. یو څیز قدرې پاتې شي زموږ سره هغه دی المنډ. دا به یو په ذهن کې یاد ساتئ بادام ته چې ویلی کېږي دا L چې کوم دی نو دا موسٹ آف د پیپل چې کوم د نیټیو سپیکرز کوم د انګلیش سپیکرز دي کوم د برټن والا یا د امریکن والا د هغې نه ډېر کرتې ما داسې اورېدلی دی آمنډ او څوک المنډ وایي. البته ډکشنرۍ کې چې کوم دی نو کوم ډکشنریز دي یا د آنلاین چې کوم ډکشنریز دي نو هغو دا L چې کوم دی نو دا نه سایلنټ کوي یعنی د دې پروننسیشن کوي. نو تاسو دا یو څو ټکي چې کوم دي د L په پوزیشن سره یاد ساتئ چې دا یو څو ټکي به د L په پوزیشن سره زموږ سره سایلنټ دي. نو د سایلنټ لیټرز موږ نن وکړو آی او په آی کې موږ دا خبره وکړه چې دا به صرف په بزنس کې یعنی د اس نه بعد چې کوم آی راځي په بزنس ورلډ کې په دغه وخت کې به دا سایلنټ نور به په یو ځای کې هم سایلنټ نه یعنی خپل اواز به ورکوي. دغه شان دویم موږ چې وکړو نو کې موږ وکړو چې کې به په کم پوزیشن باندې سایلنټ دي. نو کې موږ په دې پوزیشن ویو چې کله یو ورډ چې کوم دی د کې ان سټارټ شي نو دا اولنی کې چې کوم دی دا به څه شي دا به سایلنټ. او د L موږ دا خبره وکړه چې we have not any specific rule we do not have any specific rules زموږ سره داسې څه specific rules نشته دی but we have some words in which the K is silent while we have many other words and that words we have not silent. So keep this point in mind that there is no specific rules for L to make the L silent. If you like the video, please share, comments, and if you ask anything, please write it in your the comments box. Ask freely and give also me suggestion. Dalla Paman.